اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ اساس د سی پی پی دوهم لیکچر ده. په لومړي لیکچر کې موږ سی پی پی یو ساده پروګرام صرف معرفي کړی او کارم کړی نه او پې تشریح کړی نه. نن غواړم چې زه هماغه پروګرام د هر یو لاین بیل بیل تشریح کړم. نو لازم سی پی پی پروګرام ته before starting the CPP language program you need to learn how to write, compile and run the first CPP program. مخکې د دې نه چې موږ تاسو د سی پی پی پروګرام باندې شروع وکړو چې څنګه یې ولیکو څنګه سٹارټ وکړو په کار د په دې باندې پوه شو چې دا څنګه رن کیږي. نو چې کله موږ غواړو پروګرام ولیکو موږ تاسو لپاره مخ اول ویلو په لومړني لیکچر کې چې دغه څه فایلونه هیډر فایلز په خپل په هیش باندې شروع کیږي. هیش انکلود istream.h دا چې دا په خپل ضرور دي چې دا به په هر پروګرام کې موږ ولیکو. istream چې دا د انپوټ اوټپوټ لپاره استعمالېږي چې موږ تاسو باید دا ولیکو. نو لازم دغه لومړني پروګرام ته هیش انکلود istream.h هیش انکلود connew.h void main فنکشن ده او کلیر سکرین فنکشن ده. دا ډیفالت پری ډیفاین فنکشن ده چې موږ ته سکرین کلیر کوي. یعنی کوم اوټپوټ چې موږ ته مخکینی پروګرام په سکرین باندې راکړی هغه څنګه کوي پاکوي. راځو سی اوټ ته ویلکم ټو سی پی پی پروګرام او ګیټ فنکشن ده خلاص. دا زمونږ او تاسو د سی پی پی ډیر یو ساده پروګرام ده. دا چې کوم کار کوي په دې باندې د سی مونږ لږه رڼا مخکې هم اچولې وه خو دلته نن غواړو چې په ډیټیل سره ووایو. دا هیش انکلود istream.h دا څه لپاره ده؟ دا انکلود د سټنډرډ انپوټ اوټپوټ لایبرري فنکشنز. مونږ مخکې ویلو چې دغه istream چې کوم ده دا مونږ دپاره د هغه کم انپوټ اوټپوټ فنکشن چې په دې پیکیج کې ډیفاین شوي دي هغه مونږ دپاره په دې پروګرام کې څنګه کوي پروګرام کې داخله یعنی پروګرام ته راوړي. یعنی که چیرته د پروګرام په هر ساحه کې زه د انپوټ اوټپوټ کوم فنکشن چې دا سی ان او سی اوټ دا چې کوم دي دا چې زه د فنکشن په هر ځای کې د پروګرام په هر ځای کې ډیفاین کوم نو دا به دغه پروګرام پیژني ځکه چې ما په سر کې ورته istream لیکلی دی. دا د لومړي لن خبره وه او خلاص. ګوره it provides cin and cout methods خپل فنکشن ورته وایي. څوک ورته میتھډ وایي څوک ورته فنکشن وایي دواړه یو شی دي. cin او cout چې دا پری ډیفاین فنکشن دي. چیرته پری ډیفاین معنا دا ده چې مخکې معرفي شوي دي. چا معرفي کړي دي؟ دا هغه کس معرفي کړي دي چا چې د خپل د سی پی پی لینګویج جوړه کړې ده. څنګه معرفي کړي دي او سره کوم کار کوي دا ټول به چیرته ذکر شوي دي؟ په istream کې ذکر شوي دي. دا څه لپاره استعمالیږي؟ دا ریډینګ فرام انپوټ اینڈ رایټینګ اوټپوټ ریسپیکټیولی. یعنی دا د ریډ کولو او د رایټ کولو لپاره استعمالیږي. ریسپیکټیولی معنا په ترتیب سره. یعنی ریډینګ د چا لپاره ده؟ د سی ان لپاره ده او رایټینګ د چا لپاره ده؟ د سی اوټ لپاره ده. نو دغه سی ان او سی اوټ چې کوم دي دا د ریډینګ او رایټ لپاره استعمالیږي چې په istream.h کې ډیفاین شوي دي. ورپسې دا دویم لاین هش انکلود connew.h دا څه لپاره ده؟ دا وی انکلود د کنسول انپوټ اوټپوټ. څه شی؟ کنسول انپوټ اوټپوټ. کنسول انپوټ اوټپوټ سره کم ده. دا به موږ او تاسو بیا لخر سره د پروګرام چې کله موږ پروګرام پریکټیکل کار کوو په هغه کې موږ به پوه شو چې د کنسول له لارې څنګه ډیټا اخیستل کیږي. نو د کنسول له لارې سره کوم اخیستل کیږي؟ دا هغه وخت چې کله مثلا موږ پروګرام کمپایل کو رن کو. که فکر هم کړی دی وخت کې موږ یو فنکشن سی اوټ لپاره سی اوټ فنکشن کې یو سمپل لاین اچو چې پلیز انټر یور نمبر. نو دغه کله چې دا موږ ته په کنسول باندې ښکاره شو دغه د کنسول په وخت کې موږ دې ته انپوټ ورکړه دغه ته په خپل چې شوی کنسول انپوټ وایي. چې شي کنسول انپوټ او دا اوټپوټ څه معنا هم دغه پلیز انټر یور نمبر دی چې ماته په سکرین ښکاره کړه په کنسول باندې ښکاره کړه دغه اوټپوټ ده او دا چې د کنسول لپاره ده. او که چې مثلا کنسول نه په پروګرام کې سره کوم چول کیږي په پروګرام کې هغه د پری ډیفاین کوو یو ویریبل د یو مخصوص یو سپیشل لغت سره یا د سپیشل ویلیو سره څنګه کوو په پروګرام کې د نن ډیفاین کوو. یعنی مخکې چې کنسول ته لاړ شو موږ دا عدد ورته یا دغه ویریبل څنګه کړی معرفي کړی ورته ویلیو پکې ورته اچولی. او دغه ګیټ فنکشن څه شته دا هم په connew.h کې ډیفاین شوی ده. که زه چې ته دا connew.h لري کوم او دلته دا ګیټ چې ولیکم دا به حتما ماته
مشکل ورکوي. مشکل به داسې ورکوي چې وایي به چې دغه ګیټ فنکشن چې کومه ده دا نه ده ډیفاین شوې، دا څه شی دی. نو چې زه کله کونی ولیکم دا به څنګه کېږي، دا به بیا مشکل نه ورکوي. راځم دریم لاین ته وایډ مین یې لیکلی دی دغومره. وایډ اصلا موږ او تاسو وایو خالي ته، امپټي خالي یا هیڅ هم نه کنه. دې لپاره وایډ کیورډ استعمالیږي. مین چې کوم ده بیا مین دا زمونږ مین فنکشن ده، یعنی زمونږ او تاسو د سی پی پی هر یو پروګرام باید مین فنکشن ولري. دا څنګه ده؟ دا مین فنکشن ده زمونږ. د مین فنکشن از د انټری پوینټ اف ایوری پروګرام. دا چې شه ده دا زمونږ د هر یو پروګرام انټری پوینټ ده. انټری پوینټ معنا دا ده چې موږ پروګرام شروع کوو او شروع پې اخلو زمونږ به مین فنکشن پکې. د مین فنکشن په واسطه باندې به موږ څنګه کوو؟ پروګرام شروع کوو، انټری پوینټ به باندې اخلو. in CPP language the void keyword specify that it returns no value. د void keyword چې دی معنا دا ده د void keyword void ګورئ موږ د فنکشن سره ستا یاد موږ دې کې مخکې موږ انټ لیکه، انټ هم لیکه د فنکشن سره انټ یا لیکه هر شي چې موږ لیکه یا لیکو مثلا وایډ. د دې معنا دا ده که چېرته موږ وایډ ولیکو ورسره وایډ چې کله ولیکو معنا دا ده چې دغه فنکشن موږ ته هیڅ شی نه ریټرن کوي، یعنی خالي فنکشن ده. که وی لیکو که وی نه لیکو پروا نه کوي. دا د وایډ کیورډ که موږ ولیکو که ونه لیکو پروا نه کوي. خو که چېرته لیکو که چېرته موږ ولیکو معنا دا ده کنه چې لږ به پروګرام انډرسټینډیبلی، یعنی معنا دا به چې دغه فنکشن هیڅ هم نه ریټرن کوي موږ ته، بس خلاص همدومره. سی اوټ ویلکم ټو سی پی پی پروګرامینګ. دغه سی اوټ په خپل څنګه دا یوز ټو پوینټ د ډیټا ویلکم ټو سی پی پی یوز ټو پرنٹ د ډیټا ویلکم ټو سی پی پی پروګرامینګ ان د کنسول. ګورئ سی اوټ موږ څه لپاره استعمالوي؟ سی اوټ باندې موږ مخکې خبره کړې وه چې دا موږ د کنسول هغه میسج چې د کنسول باندې ډسپلی کوو د دغې لپاره موږ څنګه کوو؟ سی اوټ استعمالوو. دا نور خپله په حساب باندې پښتو حساب باندې سینټیکس زموږ د پروګرام د سی اوټ فنکشن فکر وکړه. دا سینټیکس د چې سی اوټ دوه دانه لیس دین بریکټس یا لیس دین ساينز ډبل کوټ او بیا په اخره کې هم ډبل کوټ او سیمی کولن، بس خلاص. get function asks for a single character until you press any key it black the screen. gets function اکثر دا په امتحان کې دا سوال راځي چې دا څه لپاره استعمالیږي؟ دا دې لپاره استعمالیږي چې دا د سنگل کریکټر لپاره پوښتنه کوي چې ما ته یو سنگل کریکټر راځي. کله سنگل کریکټر ورکړي چې هر بټن وایي، خو یو سنگل کریکټر ده کنه چې هر بټن موږ تاسو پریس کو یو سنگل کریکټر ده څنګه کې سکرین بلاک کې خلاص. دا زمونږ د ساده پروګرام څنګه شو تشریح شوله. راځو دا پروګرام موږ کار کوو چې دا څنګه کار کوي. دلته لیکو یو نیو پروجیکټ اخلو، نیو پروجیکټ کوم پروجیکټ اخلو؟ پروجیکټ 1 سی پی پی پروجیکټ د زری ته چې ورکوم پروګرام 1 یا فرست پروګرامر شته چې ورکا سی پی پی بای ډیفالت ز سی پی پی انتخابوم چې ما څنګه ده سی پی پی ده او وینډوز اپلیکیشن ده کنسول اپلیکیشن ده. اوکې کوم یعنی پروګرام ډاټ ډیف. ګورئ دا زموږ استاد سره بای ډیفالت ولیکل دا ټول زه پاکوم. زه دلته د وخت د سیوینګ لپاره زه په خپله دا کاپي کوم تر څو زموږ وخت بچت شي. ګورئ هش انکلود آیس کریم دا ټچ کوي لیکي کوي نه لیکي دا هیډر فایل لا پروا نه کوي. کو نیو ډاټا چا هم داسې وایډ هم همداسې وایډ مونږ وویلې که چېرته وایډ مونږ ولیکو معنا دا ده چې دغه فنکشن هیڅ هم مونږ ته نه ریټرن کوي او که چېرته وی نه لیکو هم پروا نه کوي. کلیر سکرین دې لپاره استعمالیږي یعنی دغه پروګرام که چېرته یو ځل مخکې رن شوی یعنی کم میسجونه چې مخکې ورکړي هغه به څنګه کوي؟ پاکوي به یې. دا زه فی الحال کمنټ کوم. کمنټ معنا دا به په دې پروګرام کې څنګه کوي؟
کار نه کوي. راځم دا پروګرام رن کوم، ایگزیکیوټ ته راځم، کمپایل کوم. اول مخکې موږ لپاره چې موږ کله کمپایل کوو نو د پروګرام سیوینګ موږ لپاره ډیر ضروري ده چې موږ باید پروګرام څنګه کوو، ثبت کو. یو ځل نو ثبت لپاره زه پروګرام سی پی پی په نوم باندې ثبت کوم. موږ ویلو کنه چې د ایکسټنشن د سی پلس پلس چې کوم ده هغه .cpp ده. پروګرام سیو شو. د پروګرام د رن کولو لپاره لومړی مخکې باید مونږ څنګه وکړو، دا څه کوو. ګوره دلته ایرر ورکړه. څه ایرر ورکړه؟ وایي دغه 1 2 3 4 5 6 وایي دا څه شی دی، دا ما ونه پېژندل. ګوره دلته په اول لاین کې ورکړي دي ښه. وایي سی یوزر डी ډاټ نصرت الله ډاکومنټس پروګرام سی پی. دا زما د پروګرام لوکیشن ښیي چې ستا پروګرام په دغه ځای کې سیو ده. نو څه شی ورکړی ده؟ وایي ایرر یې ورکړی ده. څه ایرر ورکړی ده؟ وایي stray hash in program. معنا دا چې تاسو چې کله تاسو حتما یو څه اضافه لیکلي دي. وګورئ دا نمبرونه دې کې نشته. دا خو مخکینی پروګرام کې چې چا لیکلی دی هغه کاپی پیسټ پروګرام کاپی پیسټ کړی دی، نو حتما به ورسره څنګه راځي؟ نمبر راځي. دا ټول څه 1 by 1 پاکو. موږ او تاسو لپاره ایرر او د هغې سلوشن ډیر ضرور ده. پروګرام هر وخت رن کیږي، جوړ پروګرام هر وخت رن کیږي، خو په دې کې به موږ نه پوهیږو چې دا زموږ ایرر کوم ځای کې شته او کوم ځای کې نشته ده. زه مخکې چې دا زه یو ځل په دې باندې کمپایل کوم، دا زما سره رولز دا دي چې زه باید دا په خپله ځان سره کمپایل کوم چې آیا دا صحیح ده که غلط ده. په دې پروګرام کې که چېرته زه دغه لاین ونه لیکم، دا لاین کې چېرته ونه لیکم، دا کمنټ کوم، نو زه مجبور یم بیا د هر فنکشن سره دلته جدا std سټنډرډ ولیکم. ګورئ زه دا رن کوم، کمپایل، نو ایرر 0 warning 0. اوس رن کوم، ایگزیکیوټ، پروګرام مې کار کوي. خو که چېرته زه دغه لرې کړم او بیا یې کمپایل کړم، ما ته به ایرر راکوي سی اوټ فنکشن از ناٹ څه فنکشن وکړي، فنکشن انټ مین. وایي دې کې مشکله سی اوټ واز ناٹ ډیکلیر ان د سکوپ. سی اوټ مې نه دی ډیکلیر شوی چې دا د کوم ځای نه دا سی اوټ واخلي. نو زه چې اوس که همداسې سی ان ولیکم یا نورې فنکشن ولیکم، زه هر یو سره باید std کولن ولیکم. نه داسې دا باید زه هر یو سره ولیکم. خو دا چې زما وخت په دې باندې ضایع کېږي، نو زه راځم فقط دغه یو لاین لیکم، یوزینګ نیم سپیس std. دا کمنټ لرې کوم. زه پروګرام کمپایل کوم، ایگزیکیوټ، کمپایل، ایرر 0 warning 0 run. ویلکم ټو سی پی پی پروګرامینګ. یعنی پروګرام زمونږه استاسې نارمل کار کوي. دا زمونږ استاد سره لومړنی پروګرام شو. مهمه خبره پکې همدا وه چې هیش انکلود I stream the input or output scenes COUT لپاره هیش include connu.h دغه د clear screen او git چې یو بل نورو فنکشن لپاره دی لپاره دا هیډر فایل موږ ډیفاین کړ. او درېمه خبره پکې دا مهمه وه چې using namespace std دا موږ ولې دلته ولیکو؟ دا ځکه دلته موږ ولیکو چې څومره COUT فنکشن دي هغلته د جدا د std کولن لیکلو ته موږ ضرورت نه لرو. نو std ده std یعنی سټنډرډ سینس اوټ لپاره د دغې لپاره چې موږ د هر جملې د هر لاین په سر کې موږ ونه لیکو، نو موږ ورته دا پاکوو او دغه ځای کې یوزینګ نیم سپیس std ډیفاین کوو. دا زموږ ستاسې لومړنی پروګرام راځي. ایگزیکیوټ کوو یو ځل بیا 0 warnings run. ویلکم ټو سی پی پی پروګرامینګ. دا موږ تاسې زموږ سینټکس دي او نور دې کې داخل کې موږ هر څه چې وغواړو هغه لیکلی شو. دا ایگزیکیوټ کوو، کمپایل، 0 warning run. دا بل څه چې ولیکل هماغه موږ لپاره ډیفاین کړه. یا لازم کمپایل شو رن. دې وخت کې که زه هره بټن ووهمه دا ما سره چېرته ځي؟ دا ما سره بلاکس ته ځي، کلوزینګ ته ځي. ولې؟ ځکه چې دلته ما دغه فنکشن ډیفاین کړی دی، دغه له خاطره